بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. وقال مسروق، امام مسروق رحمه الله فرمائے: قدمت المدينة فوجدت زيد بن ثابت من الراسخين في العلم. زه مدینه تر علم ما به مونږ زید بن ثابت رضی الله عنه د هغه علماء نه چې هغه مضبوط فی العلم فی العلم فعلم راسخین فی العلم. نو زید بن ثابت رضی الله عنه د راسخین فی العلم علماء نو. وقال الجريري عن ابي تميمه قدمنا الشام. ابو تميمه سوي وي مونږ شام ته لاړو. فاذا الناس مجتمعون يطيفون برجل الناس فخلق. دا جمع او ګرځیدل دی وسلینا. قال داوي وقلت من هذا ذا سوق؟ قالوا كسان رتول هذا افقه من بقي من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. دا خو ډیر پوها د هغه صحابو نه دي کوم چې باقی فاتح شوی دي. هذا من دا افقه ډیر پوها دي من دا هغه چانه بقیه چې باقی فاتح شوی من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم. بقیه چې باقی فاتح شوی من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم د ملګرو د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه. د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ملګرو کې چې باقی فاتح شوی د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ملګرو کې چې کوم باقی فاتح شوی نو فقې کې دا ډېر پوها دی. هذا عمرو البکالی. هذا عمرو البکالی. دا خو عمر رضی الله عنه دی. وقال سعيد قال ابن عباس وهو قائم على قبر زيد بن ثابت. سعيد رحمه الله فرمایي چې ابن عباس رضی الله عنه وفرمایل او وهو قائم على قبر زيد بن ثابت. نو دا ولاړو په قبر زيد بن ثابت رضی الله عنه باندې داسې ویل: هكذا يذهب العلم. خبردار دا يذهب العلم علم لاړو. مقصد دا چې دا زید بن ثابت رضی الله عنه دا ښه عالم نو د دې په وفات سره بس علم لاړ. هغه علم چې د سره. وكان ميمون بن مهران اذا ذكر ابن عباس. دې ځنه رستا د ابن عباس رضی الله عنه فضیلت ذکر کړي. فضل ابن عباس. ميمون بن مهران رحمه الله دا فرمای: واذا ذكر ابن عباس کله چې بعد تذکره وکړه شو دا ابن عباس رضی الله عنه وابن عمر عنده او د ابن عمر رضی الله عنه عنده د سره. وكان ميمون بن مهران او ميمون بن مهران رحمه الله اذا ذكر ابن عباس وابن عمر رضي الله عنهما عنده کله چې بده دي دو صحابه تذکره د په خوا کې وکړای شو یقولون دبو ویلا ابن عمر اورعهما. ابن عمر رضی الله عنه بده دوانو کې ډېر فرزګار دي. وابن عباس اعلمهما او ابن عباس دا ډېر عالم دی په هله په دې دوانو کې. وقال ايضا او دا بداسم ویل: ما رأيت أفقه من ابن عمر ولا أعلم من ابن عباس. وما ندري ذا دير فهد ابن عمر رضي الله عنه او دير عالم دي ابن عباس رضي الله عنه. فقاهت ابن عمر زيد ده وعلم ده ابن عباس رضي الله عنه زيد. اصل کې د فقاهت او د علم په منځ کې عموم خصوص مطلق ده. فقاهت دا اخص مطلق ده او علم دا اعم مطلق ده. وكان ابن سيرين يقول: ابن سيرين رحمه الله بيقول: اللهم ابقني ما ابقيت ابن عمر اقتدي به. الا ما بقي وساتي ترسو پورې چې ابن عمر رضی الله عنه تباقي ساتي. اقتدي به چې زه اقتدا وکم فاغب سي
ترڅو چې ابن عمر رضی الله عنه ژوندې الله مام ژوندې ساته چې زه د هغې مقتدي یم. وقال ابن عباس رضی الله عنهما ضمني رسول الله صلی الله علیه وسلم ویزا ځان پسې جوخ ونیولم نبی علیه السلام. وقال ویل اللهم علمه الحکمت، الله ته دې الکتا حکمت ورکی، پوهه ورته ورکی. وقال ايضا دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فمسح على ناصيتي، ازرو باللم نبی علیه الصلاة والسلام زما په تندي په دې وختانو باندې لاس راخ خدای مسک. وقال اللهم علمه الحكمة وتاويل الكتاب، الا سبحانه وتعالى وتديت حکمت علم ورکی، حکمت وتورکی، علمه الحکمه پوهه وتورکی، وتاویل الكتاب وتفسیر د کتاب د قران کریم تفسیر وتورکی. دا روایت امام احمد رحمه الله ذکر کړل د نور علماء. ولما مات ابن عباس قال محمد بن الحنفیه، هر کله چې ابن عباس رضی الله عنه وفات شو محمد بن الحنفیه رحمه الله ویل مات ربانی هذه الامه، مرش ربانی د دې امت اغا لوی عالم بدي امتك اغمرش. وقال عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ما رأيت احدا اعلم بالسنة، ما ندلي دليس يوكس شغدير پوهه په سنت باندې، ولا اجلد رأيا او نه هغه کس چې هغه مضبوط وي په اعتبار د رأي سره، ولا اثقب نظرا او نه هغه کس چې هغه روښانه وي په اعتبار د نظر سره، منور نظری. حين ينظر مثل ابن عباس، کله چې ګوري مثل ابن عباس په مثل ابن عباس رضی الله عنه. وان كان عمر بن الخطاب لا يقول له، او یقینا عمر بن الخطاب رضی الله عنه دبا ویل دته وقد طرأت علينا عضل أقضية أنت لها ولأمثالها. قد طرأت رعارزش علينا ممتع عضل أقضية أغا مشكل مسألة قضية أنت لها ولأمثالها تداغي لفارة دي الأمثال لفارة دي اللايقين. کله چې مونږ ته مسله سخت شي نو ته ډېر لايقې چې دقه مسله حل کې مونږ لرم. عضل هغه مسئله ته ویل کی چې هغه سخت وي، علما تر نسل شوی او هغه نه حل کړي. نو دلته حاصل مقصد دا چې داسې مسائل راشي چې هغه نه علما ستړي شوي دا غیر فهم نه. وقال عطاء بن ابي رباح، عطاء بن ابي رباح سيب داوي ما رأيت مجلسا قط اکرم من مجلس ابن عباس، ومانه دلی دلیو مجلس او ناس چیرته هم چې ډېر عزتمند دی د مجلس ابن عباس رضی الله عنه نه. اکثر فقها واعظم، دا وی زیاتو په اعتبار د فقاهت سره او ډېر لیو. ان اصحاب الفقه عنده یقینا، د فقاهت والا داود د سره و اصحاب القرآن و اصحاب الشعر قرآن کریم والا او د شعر والا عنده د سره يصدرهم كلهم في واد واسع. يصدرهم صادر والبدا اغيو لرا كلهم طول في واد واسع في واسع میدان کې. د دې مقصد دا دی چې ابن عباس رضی الله عنه د سره علم هم و، فقيه هم و، مفسر هم و، او اشعار ته هم یادو. نو دې حاصل معنی دا چې کان فقيها مفسرا راويه للشعر. او د اصحاب مقصد دلته دا دی و ابن عباس رضی الله عنه داسې وتبوي چې بس د په ذهن کې د فقه والا هم ناستی، د قرآن والا هم ناستی، د شعر والا هم ناستی، او بس که څوک فقه غواړي هغې ورته فقه بیانوي، که څوک شعرونه غواړي هغه ورته شعرونه بیان. داسې مقصد دی. نو د ده دا دماغ چې په دې کې دا ټول وو. وقال ابن عباس رضی الله عنه كان عمر بن الخطاب يسألني مع الأكابر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعمر رضی الله عنه بزمانه سوال کو د غټو غټو صحابه سره
د نبی علیه الصلاۃ والسلام ملګری غړ صحابه بناستو او ما نبی سوال کاوه. وقال ابن مسعود رضي الله عنه لو أن ابن عباس أدرك أسناننا ما عسره منا رجل. ابن مسعود رضي الله عنه فرمائے وی کچرت دا ابن عباس رضی الله عنه ادرک اسناننا دزمون کلون را لاندې کړی ما عسره نو خلاف بنوي کړی ده من زمونګنا رجل هیڅ یو کس. امام احمد رحم الله دا روایت نقل کړی لو كان عمره كاعمارنا ما بلغ علم احدنا عشر علمه. وای کده د عمر فشان ته زمونږ د عمر یعنی زمونږ عمر چې څومره دی چې د عمر هم داسې نو نه به رسیدل علم د یو کس زمونږ نه هغه لسمه حصې د علم دته دله به دومره لوی علم ورکړی شي که چېرته زمونږ عمر دته وي خدا معشوم دی اوس او دومره ډیر عمر ورسره دی خو که چېرته دا مثال زمونږ عمر ته ورسیږي نو زمونږ علمونه د علم لسمه حصه هم نه دی. وقال مكحول قيل لابن عباس ابن عباس رضي الله عنه ویرشي دا علم تا څنګه حاصل کړی وقال غيول بلسان سؤول فعجب باندې چې هغه سوال کوونکی وقلب عقول او فضل باندې چې هغه عقل مند دی په عقل منزل سره. مقصد دا چې ما د علم په یادولو کې د چانه شرم نه دی کړی ما به سوالونه کول او د زړه په پوهې سره ما دا کار کړی. وقال مجاهد كان ابن عباس يسمى البحر من كثرة علمه. ابن عباس رضی الله عنه تبا بحر ویل کېده د وجه د کثرت علم ددن علم زیات. وقال طاووس رحمه الله أدركت نحو من 50 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تقریبا چې 50 صحابه د نبی علیه الصلاۃ والسلام مندلیو. اذا ذكر ابن عباس شيئا کله چې ذکر کړ ابن عباس رضی الله عنه شیله مسلې لره فخالفوه نو بخلاف کړه ده لم يزل بهم همیشه بلا خلاف وبدو حتى تردی پوری یقررهم چې ابن عباس رضی الله عنه با فی اقرار وکړو فاغو باندې هغه په دې خبره باندې پوها کړه هغه به اقرار وکړي چې او تسوی. وقيل لطاووس ادركت اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ثم انقطعت. تا نبی اسلام الګر لاندې کړو هغه دې را لاندې کړو او هغه سره ملاقات کړه او بیا تا انقطاع هغه ابن عباس رضی الله عنه ته شوی دا. مقصد دا چې ابن عباس رضی الله عنه شاګردي شروع کړي دا څه وجه ده نو هغه فرمایل چې ادرکتو 70 من اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم ما د محمد صلی الله علیه وسلم او یا ملګری لاندې کړي اذا تدارؤوا في شيء کله چې بده دی اختلاف جوړ شو په یو شی کې به مسله کې انتهوا الى قول ابن عباس دی برسید قول ابن عباس رضی الله عنه انتها بده دی قول ابن عباس رضی الله عنه کېده. وقال ابن ابي نجيح كان اصحاب ابن عباس يقولون د ابن عباس رضی الله عنه ملګری دی ویل ابن عباس اعلم من عمر د عمر رضی الله عنه عالم او ومن علي د علي رضی الله عنه ومن عبد الله او عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ويعدون ناسا او سکسان اوشمار اليو فيثب عليهم الناس نو راجمش په دی باندې خلق دیو ته خلق راتل فيقولون دیو بویل لا تعجلوا علينا تاسو تلوار مکوي فمن باندې انه لم يكن احد من هؤلاء الا وعنده من العلم ما ليس عند صاحبه. ويقينا نشته یو کس د دې کسانو نه مگر د هغه سره د علم وي چې دغه علم د بل کس سره نه وي صحیح سره یو څه د بل سره. وكان ابن عباس قد جمعه كله او ابن عباس رضی الله عنه دا ټول راجمع کړی بیا. مقصد دا دی چې مونږ خو ټیک د ډېر کسان یو کس را د یوې مسلې علم د بل څه د بلې مسلې علم د بل څه د بلې مسلې علم او هر چې ابن عباس رضی الله عنه دی نو هغه دا ټول علم را جمع کړی
وقال الأعمش كان ابن عباس إذا رأيته ابن عباس رضي الله عنه کله چې بتا ولیدو قلت تابویل اجمل الناس دا د خلکو نړیر خسته ده. فاذا تكلم او کله چې بتا خبرې هغه څه کولې قلت تابویل افصح الناس د ټولو خلکو نه ډیر فصیح انسان ده. فاذا حدث او کله چې به حدیث بیان ول قلت تابویل چې اعلم الناس د ټولو خلکو نه ډیر ښه عالم ده. وقال مجاهد كان ابن عباس اذا فسر الشيء رايت عليه النور کله چې به تفسیر دی یو شیز کو وضاحت دی یو شیز به کو تا په هغه باندې نور لید رڼا وو په دی باندې دې زه پورې امام ابن قیم رحمه الله د صحابه فضائل ذکر کړه او بیا خاص کر د ابن عباس رضی الله عنه فضائل په ډیر ذکر شو.